هغه چې ما ویل په اوږو دوه خاماران ګرځوي هغه دوه تورې شڼې لاړې لیونۍ ورانې کړې. هغه چې ما ویل په اوږو دوه خاماران ګرځوي هغه دوه تورې شڼې لاړې لیونۍ ورانې کړې. او پالګره ته که مې قسمت او جانان لاس کې ګورې ګران صاحب پالګره ته که مې قسمت او جانان لاس کې ګورې د لاسو کرښې خو مې لاړې مزدورۍ ورانې کړې. مننه او مننه جي. یو دوه شعره نور دي چې غوټې دې د عشق د اسرار سپړدي دي ناصب غوټې دې د عشق د اسرار سپړدي دي رنگ دې د شفق راوړو رنگ دې د شفق دې په رخسار کې نن غوټې دې د عشق د اسرار سپړدي دي رنگ دې د شفق دې په رخسار کې نن او دغه د قامي غیرت قاتل دي ګرد چې سرتوري په بازار کې نن دغه مننه دغه د قامي غیرت قاتل دي ګرد چې سرتوري په بازار کې نن. او شعر پکې دی چې څومره شور و شر چې په دې ښار کې و څومره شور و شر چې په دې ښار کې و دومره ساډوبي ده په دې ښار کې نن. او دوه شعره نور دي د سپرلي او د خزان په برید ولاړ یم حیران صاحب حیران صاحب د سپرلي او د خزان په برید ولاړ یم زړه دې څه وایي ډنډر شم که ګلاب شم سپرلي او د خزان په برید ولاړ یم زړه دې څه وایي ډنډر شم که ګلاب شم. مننه او کله کله لکه خال له ځانه تاو شم کله کله لکه خال له ځانه تاو شم کله پاڼه پاڼه وړم کتاب شم. او نور دې هیڅ را سره نه وي زما ګوله خو چې نور دې هیڅ را سره نه وي زما ګوله خو چې پوهه لږ د مینې په آداب شم. مننه حالاتو پټې سترګې په کوم لور دی روان کړی حالاتو پټې سترګې په کوم لور دی روان کړی پښتونه نور بیدار شه د کاروان تماشه وکړه. او خامۍ پسې خامي ده بس خامي د خوازیم ده بیتاب صاحب خامۍ پسې خامي ده بس خامي د خوازیم ده له هرې زاویې نه د انسان تماشه وکړه. مننه دوه شعره نور هم بیا به یو غزل ویم آینې ته دې بیا بیا کتل غم نشي احساس صاحب آینې ته دې بیا بیا کتل غم نشي کله کله خپل نظر په حسن بوج شي او زه او روح که آزاد نشو د مور غیږ کې نو قسم دی چې په ما به کفن بوج شي. میا صاحب ترې ډالۍ دی دا شعر ګوله قام او له وطنه که زار نشو ګوله قام او له وطنه که زار نشو نو دا سر خو به زما په بدن بوج شي ګوله قام او له وطنه که زار نشو نو دا سر خو به زما په بدن بوج شي. او غزل درته ویمه وږمې به دې جانانه وږمې به دې جانانه له گفتاره تلې راتلې مهینې پلوشې دې له رخساره تلې راتلې او تخلیق کې دې د چا سره همراز وي خبر پوهېږم تخلیق کې دې د چا سره همراز وي پوهېږم د حسن پرښتې به ستا لپاره تلې راتلې ناصب تخلیق کې دې امید صاحب تخلیق کې دې د چا سره همراز وي پوهېږم د حسن پرښتې به ستا لپاره تلې راتلې او د چا په محبت کې هم د خپل حد وتلی د چا په محبت کې هم له خپل حد وتلی توبې چې مې په شونډو نن بېواره تلې راتلې. مننه او جنت دوزخ دې دواړه وو لاسونو کې نیولي جنت دوزخ دې دواړه وو لاسونو کې نیولي عجبه وسوسې دې له کرداره تلې راتلې. مننه او سلک بخ پنیولی شوې سلک به جړغونه سلک بخ پنیولی شوې سلک به جړغونه د چا قبر له شپه کې بې اختیاره تلې راتلې. مننه مننه جي مننه سلک بخ پنیولی شوې سلک به جړغونه د چا قبر له شپه کې بې اختیاره تلې راتلې. او زما د نامې تورې دې په خوله دل بدلو زما د نامې تورې دې په خوله دل بدلو
پردې به دې په سترګو له خماره تلې راتلې او ما ویل که ملغلرې د سالو په جیب ړقېږي ما وی که ملغلرې د سالو په جیب ړقېږي خولې دې په تندي له انتظاره تلې راتلې مننه جي ما ویل که ملغلرې د سالو په جیب ړقېږي خولې دې په تندي له انتظاره تلې راتلې او مختار زه چې تر څو چې مې ژوندون ګوله په غېږ کې د سپوږمۍ و تر څو چې مې ژوندون ګوله په غېږ کې د سپوږمۍ و د ستورو قافلې به په دې لاره تلې راتلې وږمې به د جانانه له ګفتاره تلې راتلې مهینې پلوشې دی له رخساره تلې راتلې مننه کوم ډېر مننه